الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض لم يقض عنه صوم الدهر كله وإن صامه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم مسلمانانو مونږه د گناهی کبیره په اړه کې خبره شروع کړې و نن به ان شاء الله چې کوم لوی گناه ده او کبیره گناه ده پنځم نمبر چې کوم گناه ده نو د هغه په اړه کې به ذکر کړو پنځم نمبر چې کوم لوی گناه ده هغه د رمضان المبارک روزي خوړل دي یو سړی دی الله ور لوس ور کړی دی یا یو زنانه ده الله خپل بدن ور کړی دی صحیح صحت الله ور کړی دی او بیا هم دی د رمضان المبارک روزی نه نیسی نو دغه زنانه او دا نارینه دی په لویو گناه کې مبتلا دی دا انسان د الله مجرمان دی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مخالف زندگی دی الله جل شانهو په مسلمانانو باندې یو مبارک میاش راوست دا ډیره د عزتونو ډیره د برکتونو میاش ده هر مسلمان بنده به په دې کې چې کوم مقرر روزه الله انسان باندې لازمه کړې ده کوم حکم الله کړی دی نو دغه حکم منل او دغه روزه سرته رسول دا په هر مسلمان عاقل بالغ مسلمان باندې لازم دی او فرض دی ډیر انسانان داسې وي چې الله ورله صحت هم ورکړی وي الله ورله خپلې ځواني ورکړی وي قسمه قسم نعمتونه به الله کړی وي او چې کله د رمضان المبارک روزه راشي نو دا ظالمان بیا روزه نه نیسي او په پټه باندې چې دي خوراکونه کوي چې کوم د الله حکم دی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کوم حکم دی د هغه حکم او د هغه امر چې دي مخالف زندگی دی دا انسانان د الله جل شانهو مجرمان دي دا انسانان د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مجرمان دي حدیث مبارک کی راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی من افطر یوما من رمضان من غیر رخصة ولا مرض لم یقض عنه صوم الدهر کله یو انسان دی بیمارم ندی دغرنگ چی دی سو عذرم ورته نشته دی بغیر د سو عذر نه بغیر د بیماری نه د رمضان المبارک کی ور وز روزه او خوړلا پیغمبر علیہ السلام فرمائی کدا انسان طول عمر روجی ہونی سی نو دا دی یوی روجی بدلے چیری نشی ادا کرے دا رمضان دا یوی روزی دمر برکت دی دمر عزت اللہ ورکلی دی کہ یو انسان دا مرگ مرگ پوری روجی ہونی سی دا دی یوی روجی بدلے دی نشی ادا کرے او بلا خبر دارا چی روجا دا دا اسلام دا بنیاد دی یو بنیاد دی پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمائی چی اللہ دا اسلام بنیاد پا پنزو سیزونو بانے مقرر کرے یو پاغی کی در رمضان المبارک روزه نیول دی گویا کم سړی چې در رمضان روزه نه نیسي نو دغه انسان د اسلام چې کوم بنیاد دی هغه بنیاد نړۍ او هغه بنیاد بربادولو کې دا انسان لګیا د کوشش او د بعضې صحابه کرامو دا عقیده وه چې د اسلام کوم بنیادونه دي په دې کې که یو انسان د یو بنیاد نه انکار وکړو په یو بنیاد باندې هم دې انسان عمل ونه کړو دا انسان کافر کی لکه حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا عقیدہ وا چې پیغمبر علیہ السلام د اسلام کم پنځه بنیادونه ښودلی دي نو په دې کې درې بنیادونه ډیر زیات د اهمیت او ډیر زیات د عزت دي لکه یو د کلمې شهادت گواهی ورکول الله جل شانه یو دی او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی یو د دې انسان کوم منکر شو د دین ویدام کافر او دویم نمبر منځ قائمول که یو انسان تاریک صلات تی منز نه قائمې د منز پابندی نه کی دا انسان هم د ایمان نوزی کافر کی او دریم نمبر د رمضان المبارک روزه ده که یو انسان د رمضان المبارک روزه بغیر د شرعی عذر نه خوړه بغیر د بیماری نه خوړه نو حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا انسان د ایمان نو د کافر شو او دغه رنگ یو عالم تیر شوی دی علامه زهبی رحمت الله علیه یو مشهور محدث دی یو مشهور چری عالم او علماء کرام اجماع په دې باندې دا چې دا زبردست انسان دی او الله جل شانه کامل علم ده تور نصیب کړي دلی کلی دی چې کم انسان در رمضان المبارک روزه بغیر د شرعی عذر نه خوړلا دا انسان د زناکار او د شرابینو په ګناه کې بدل
گویا کم سڑے چې د رمضان روزہ خوري نو دغه انسان د شرابی انسان نه او د زناکار انسان نه په ګناه کې چې دی او دوه ګوتې اخوا دی. زمونږ خلک چې دی کم سړی شراب څکي شراب څکلو ته خو ګناه وایو، کم سړی زنا کې زناکار سړی ته خو مونږ په بد نظر ګورو هغه ته خو چې دی ګناه وایو، خو کم سړی چې روزہ خوري هغې ته ګناه وایو. ډیر سړی داسې دي بال بچه دار دي، الله ورله مضبوط مضبوط بدنونه ورکړي دي او بیا هم رالګېږي د رمضان مبارک روزې نشي خوري. پخوا به چې دی مونږ خاندل مونږ وایو پنجابیان وایي چې پټان جانه او رمضان جانه. پنجابیان ودا خبره کوله چې پښتانه بیش او روزې بیش، روزې نیول خو د پښتنو کار دی. نن سبا پښتانه رالګېدلي دي او په هغې کې داسې خلک پیدا شوي دي چې د پنجابیانو هغه ریکارډ یې مات کړی. اوس پنجابیان روزې نیسي او پښتانه چې دي ځان ته پښتون وایي، ځان ته چې دي سړی وایي، ځان ته مضبوط خلک وایي، ځان ته باعزته خلک وایي، غیرتمند خلک ځان ته وایي، او باوجود د هغې نه کردار یې دا دی چې د رمضان مبارک روزې پکې ډېر کسان نه نیسي. ډیر خلک داسې دي، ډیرې زنانه داسې دي چې هغې پابندي کې الحمدلله د رمضان مبارک روزې ښه په عزتونو او ښه چې دي په برکتونو باندې او ښه د عزت په اعتبار باندې هغې روزې نیسي. خو ډېر داسې زنانه شته دي، ډېر داسې نارینه شته دي چې هغې په دې کې کوتاهي کوي او کم الله چې کومه فریضه مقرر کړې ده، کم حکم چې الله کړی دي، د هغې مخالفت کې روزې نه نیسي. عزتمندو دا خبره یاد او ساتئ، کم انسان چې د رمضان المبارک روزه وخوړله دا انسان د الله دشمن دی او الله د سره چې دی انتقام او د بدلې اخستلو الله جل شانهو د سره چې دی وعده کړی. قرآن کې الله فرمایي ان الذين يكسبون الاثم، هغه خلک چې د الله حکم نه مني، هغه خلک چې د الله د حکم نه روګردانی کوي، د الله چې کوم امر دی هغه امر سرته نه رسي، الله فرمایي سيجزون بما كانوا يقترفون، زر دي چې د دې خلکو نه مزه انتقام اخلم. چې کوم روزه دار خلک دي هغې الله عزتونه ولا ورکوي، برکتونه ولا ورکوي. کم خلک چې روزې خوري الله فرمایي اے بنده په زړه کې دا رانولې چې الله ماته صبر کوي، الله ماله چې دې بدل زمانه نه الله جل شانه فرعون تباه کړی دي، عادیان تباه کړی دي، سمودیان تباه کړی دي، دغه رنګ چې دي د لوط علیه الصلوۃ والسلام قوم الله برباد کړی دي او تباه کړی دي. په دې ټولو کې چې کوم قدر مشترک وو، د کوم وجه نه چې الله عذاب راوشتري هغه د الله د فرمانی وو او د پیغمبر د خبرې نه انکار وو. د خلکو د الله د خبرې نه انکار وکړو، د الله د حکم د منلو نه انکار وکړو، الله جل شانهو د مخ د ځمکې نه سبا عقل تبو بربادي. دغه خلکو د پیغمبر د خبرې نه انکار وکړو، د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د خبرې نه جدي دغه خلکو روګردانی وکړه، الله جل شانهو د مخ د ځمکې نه سبا عقل ختمې برباد کړه. الله پاک به داسې عذابونه راوستل چې د قیامت پورې چې دی د قرنګي نشان الله پاک خلکو ته وکړو. نو مسلمان چې نه بربادېږي او نه تباه کېږي په یو ځای باندې، دا د خپل پیغمبر دعاګانې دي، د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام جړاګانې چې د امت دپاره نن مونږ هغه پیغمبر ایر کړی دي. نن مونږ د هغه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په دین پسې خندا، د هغه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په شریعت پسې خندا، د هغه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په چهره پسې خندا، د هغه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په طالب او په مولا پسې چې نن سبا مونږ خنداګر. په کوم خوله باندې مونږ د پیغمبر سره ملاویږو، په کوم سترګو باندې مونږ د پیغمبر علیه السلام سره قیامت پر ورځ ملاقات. نو خلاصه د کلام دا دی عزتمندو، چې کوم سړی یا کومې زنانه ته الله صحت ورکړی دي، روغ رمټ بدن الله ورکړی دي، ورلا دی به د رمضان المبارک روزه کړی د زړه ښه وي او په بدن دی به دا روزې خامخا نیسي. بل خبر بعضې خلک دا خبره کوي وایي زه خیر دی مونږ به د رمضان المبارک روزې وخورو، وایي الله غفور رحیم دی، توبه به وباسو، کنه خدای به مو معاف کړي. دا خبره سراسر غلطه ده. الله جل شانهو د روزه خورونکي دپاره او د روزه خور دپاره چلم چې دی غفور رحیم دی. الله دا هغه خلقو د پاره غفور و رحیم دی چې په ناپوهۍ کې یو عمل وکي او په خطا باندې یو عمل وکي او بیا د الله په دربار کې توبه وباسي، الله ته زاری مینه وکي، جړاګانې کوي، د رمضان روجیم نیسي، مالداری زکات هم ورکي، مالداری حجم کوي، دغه رنګه چې دی پنځه وخته مونځ هم ادا کړي، بار بار د الله نه چې دی معافي او د بخښنې سوالونه کوي، الله د دې خلقو د پاره غفور و رحیم. چې کم انسان زناکار دی، کم انسان بدکار دی، کم انسان شرابی دی، کم انسان روزه خور دی، د خلکو در لپاره الله عزیز و ذو انتقام د دې خلکو نه به الله تپوس کی د دې شیزونو په باره کې الله جل شانهو به د دې نه چې دی انتقام اخلي. ډېر خلک را لګېږي هغې دا ځینې نظریې ساتي ویره که روزې ونیسو نو کمزوري به شو، بدن ته مو نقصان رسي، تکلیف به راته ورسي، د دې وجه نه چې دی روزې نیسي.
عزت مند و یاد و ساتے چی دا روجی دا وجینا چربی و مسلمان بندے چی دی اللہ پاک مل کئی دا لوگی نا تاس کو دنیا کی نظر واچوے چری ہم تاس تا دا سے انسان ملوشی چی دا لوگی نمل شو البتہ دیر انسانان برد دا سے ملاوی گی چی دا دیر خوراک دا وجینا دا بیسیار خورے دا وجینا چی دی اگی مل شو چرم چی دی دا روجی دا وجینا انسان نمل کی گی بلکہ روجہ خو انسان تا چی دی فیدہ ورد کم اللہ چی دا روجہ دا انسان دا پارا پرس کرنی دا پا انسان لازم کرنی دا دا انسان دا اللہ پاک دا غی دا نیولو دا غی دا برداشت کلو دا قطع مول کرنی او دا روجی دیر زیاد پواید چی دی علی مانو لکلی دی اخروی پواید خو دیر دی خو جسمانی پواید چی دی اغلی کلی لکہ یو پیدا دا رمضان دا روجی دا دا انسان دی جسم تا اللہ دا پیدا دا دی پزری سر ورکی چی انسان اللہ پاک دا قسمہ قسم بیمارو نا محبوس آگی دا انسان دا بدن مثال دا کوین پشان دے یا دا انسان دا بدن مثال دا سمندر دا اوبو پشان دے پا سمندر کی چی سمر اوبت استعمالے پاگی کم نوی نوی اوبت چی دی پیدا کی دا کوین نا چی دا سمر اوبر اوباسی اقن او پاگی کت نوی نوی او تازہ تازہ اوبلان دے نروز گچر تا دا سمندر دا کمی اوبری دا اود ری دی انسانانی نی استعمالی دا با خرابی شی دا بس خواب بدبوی شروع دا کوین نا کچر تا تو اوبا نرو باسی دا غوبا و پزے باندے ولالی پدے کی با چنجیو شی پدے کی بس خواب بدبوی پیدا شی چی سمرت دا استعمالی اقن او پدے کی نوی نوی و تازہ تازہ اوبا روز دا گرنگی دا انسان دا بدن دی انسان دی بدن کی چری دا سی جراسیم پراتری دا سی قسم چری خلیی پا کی پراتیری چی دا انسان اوگی پاتی شی نو دا کم میده چی دا نو دا رو لگی او کم جراسیم چی پا دی میده کی پراتری دا میده اغا جراسیم خوری و ختمی دا کم جراسیم دا وجن چی انسان دا بیماری لگی کینسر ورت لگی قسم قسم بیماری دا انسان دا لگی چکل دی اوگی پاتی شی نو دا میده اغا جراسیم بانده لگیا شی اغا جراسیم خوری دا انسان بدن تیر محبوس پاتی شو میده اغا جراسیم ختم نو یو فیدہ دارے دا روجی چی انسان بدن کے اللہ جل شانو ہو چی کم جراسیم دا بیمارو دی اگر بیمارو جراسیم اللہ خلا او دویم نمبر فیدہ دارے دا روجی چی دی بزری سر اللہ انسان دا کینسر دا بیمارے نا محبوس آئے دا کینسر بیماری دا دی خوراک نا پیدا کی قسمہ قسم خوراکو نا چی انسان کی دا غی دا وجی نا دا سی جراسیم پا بدن کی پیدا شی چی اگر دا کینسر سبب گرزی نو چکل تاوگی پاتی شوی دیر شو رزی شل رزی تاوگی پاتی شوی چکم بیمارے دا کینسر جراسیم پیدا شوی دی پا بدن کی اگا جراسیم اللہ جل شانو دا دی لوگی پسری سر ختم او دریم نمبر فیدہ دا روجی دادا چکم سڑی روجی نیسی دا انسان کی اللہ جل شانو قوت برداش پیدا دی قوت برداش دا مانا چی تا سار رو لگی دی یو پیالے چی دی اس کلا دو پیالے چی دی اس کلی او طول روز چی دی تا پدقی دو دری پیالے چی و باندی دا ما خام پوری تا وقت دی چی کلا دا روجہ تی رشی او کوجہ رشی نو انسان دی سوجو کی چی پا یو پیالے و پا دو پیالے و باندی طول روز زمان گزارا کی دا نو راش دا غرمی دا خوراک لکم کا پا کم خوراک بم زمان گزارا کی پا کوجه که خمونگ دری دیم خوراکو سا دی چیز کو دا غرمی چی دی خوراکو دا ماس خوطنیم خوراکو او پا دی منز منز که چی دی ام انسان لگیاوی شپن وخی او دا غرنگی چی دی خوراکو نکی و خیردی تا عرص روالی و چی دا رمضان راشی نو اللہ جل شانو دی انسان تا یو قسم تا تعلیم ورکی دا سر یو احساس اللہ جل شانو دا دی پزاری سر پیدا کی چی بندگ وری پا دی دودری نونو بان پدی دو دری نونو باندیم چیلی اللہ جل شانو تعالی صحت در کی او ستا زندگی بچ کی گی نو لہذا دا بیسیار خورے نا دا دیر خورا کورو نو دا اسراف نجریخ پل بدن اگا محفوظ سا نو دا یو سو مختصری خبری ہوئی چی مسلمان بنده دی اگا با دا رمضان مبارک روجی نیسی بغیر دا عذر نبدا انسان دا رمضان مبارک روجی خوری نا اس عذر سدی نو قرآن مجید کے اللہ جل شانو عذر بیان کردی قرآن کے اللہ فرمائی کم انسان چی بیمار دی یا یو انسان پا سفر کی دی اللہ فرمائی دا انسان تا اجازت شکل دی روجہ دی اخری چی کل دی ٹک شو یا کل دا مسافر مقیم شو کلی تر آگی دا غیر بعد بدا دی روز قزار آگی اس کے یو سڑی دا سی دی چی اغا بیمار دی او دا رمضان المبارک روجہ پرالا او دیوی کزا دا روجی نیسما نو ملکی کما حلاکی کما نو دا شریعت دا طرف دتا اجازش تا دی روجی دی ننیسی چکل والا صحت راش داغی نباد دی بیا روجی دی نیسی دا غرنگ یو سنی دی یا یو زنان دا بیمار دی او دا دا یقین دی کچر تما دا رمضان و مبارک دا روجو نیولا نو بیماری می زیادی گی نور بچی دی زما پا بدن کی بیماری پیدا شی نو ام دا شریعت دا طرف دتا اجازش تا دی اللہ جل شانو اجازت ورکلی دی روجی دی ننیسی کوجی دی دا غرنگی یو سنی دی یا یو زنانا دا بیمار ندی
خودی وی کچر تا روجی میونی ولی نو بیماری گم یا ورد ڈاکٹر ویلی دی کتا روجی اونی ولی نو بیماری دی زیادی گی یا و بیمار شی ام دا شریعت دا طرف دا مکمل اجازت دا روجی دی ننی سی کھوجا دی که خوراک سکاک دی چکل والا اللہ سے حق ورکو کل بدن برابر شو دا غین آباد دی بیاد رمضان مبارک دا روجو قضاو کرسی نو یو نمبر عذر چی انسان تا اجازت شتا دی دا روجی دا خوڑلو اگا بیماری دا دویم نمبر سفر یو سڑی دی مسافر شو او پا سفر باندی لالو نو ام دا شریعت دا طرف دا اجازت شتا دی تر سو چی دی مقیم شوی نوی نو دلا دا روجی دا خوڑلو اجازت دی روجہ خوڑیشی چکل مسافر مقیم شی خپل وطن تراشی خپل کور تراشی دا غین بعد بچری بیا روجی نیسی او چکمی روجی پا سفر کی خوڑلی دی چکل کوجش نو دلق روزو قضا برا کرد نو دویم نمبر عذر چی انسان تا دا روجی دا خوڑلو اجازت شتا دی اگا سفر دا دریم نمبر یو سڑی دی او دیر زیاد بودار شیخی پانی ورطا ویلی کی در وجود طاقت پکی نشت دی تندم ورطا دیر لگی لگم ورطا دیر لگی او بالکل چی دی داس شوی دی چی مکمل که دیر وجونی سنو ملکی گی نو در شریعت در طرف ودت هم اجازت شتا دی دا بودا دی روجی ننیسی البتا در وجود فیدیه دی ادا گی او در روجو فدیه چی دی اگه سل روپه دا سل روپه روجه دا نو دیرش روجی دی دری زر روپه پا دو باندی لازمی گی دقه دری زر روپه دی دا که وزده دا غاره چی دی اگه خلاصه شو نو دریم نمبر عذر اگه دیر زیاد بوداوالی سلورم نمبر عذر چی داغی دا وجه نا در روجو دا خوللو اجازت شدی اگه یو زنانه دا سیدا چی دا ماشومانو بیماره دا او حمل بخیطه باندی دی نو او ڈاکٹر منی کڑلا که روجه دیونی ولا ستا بدن تم نقصان رسیگی ستا دو بچی بدن تم نقصان رسیگی نو دا شریعت دا طرف بالکل دیتا اجازت شتا دی روجه دی اخری چکلا رمضان ختم شی نو دا دی روز قضا برا کرسی او دا رنگی بل یو زنانه دا سیدا چو ما شمانو تا بیور او دا دی بدن تا نقصان رسیگی یا ورطا دیر لوگ لگی یا دیر تند ورطا لگی یا دا ما شم بدن تا نقصان رسیگی دا پیو فراحمی اغتا نکیگی ام دا شریعت دا طرف مکمل دیتا اجازت دی روجه خوڑیشی چی کلا رمضان ختم شو دا غین بعد ما شم غد شوی دی دا پیو دی علولی دی او بدن مکمل برابر دی نو کم روز چی خوڑلی دی دا اغا روز قضا برا کرد نو کما حامل زنانه چی دا اغم روجه خوڑیشی چی کما مرزعه زنانه دا ما شمانو تا پیورتی اغم روجه خوڑیشی او دا غرنگی یو کس دی پا جهاد کتلی دی دا جهاد دا پارا مجاهد دی او دا بدن تا تکلیف ملاویگی یا دی یریگی که روجه میونی ولا کمزوری بشم بیا دا دشمن سر نشم جنگی دی ام دا شریعت دا طرف دا تا اجازه شد دی روجه دی اخری چی کلا دی خپل زیت راشی پا امن باندشی دا غینا بعد چی سمر روزی خوللی دا غروز و قضا دی رو نو دا یو سو کسان دا سیدی چی دیتا دا روجی دا خوڑلو اجازت شتا باقی یو سنی تا اللہ صحت ورکلی دی بدن ورکلی دی زوانی اللہ ورکلی دا او بیام دی روجہ خورو نو دا انسان دا اللہ دشمن دو دا پیغمبرم دشمن دی اللہ جل شانو دی مولا توفیق را نصیب کی چی دا رمضان المبارک کم امیاز شروع دا کمی روجی دی پس صحیح طریقی سر دا اداگی توفیق دی اللہ را نصیب کی او پدی کی کوتاہی کول پدی کی کمی کول دا دین دا اللہ جل شانو مونگا محفوظ ساتھی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.